وزیرستان د غرو ملاله یمه خو اوس کوڅه په کوڅه ګرځه شور ماشور یاد کړم منګی یاد کړم زلفې پیچکې یا په سپین ټټر زنډه یاد کړم پر شا کتللی یو خو نور په مخه تلل غواړو پر شا کتللی یو خو نور په مخه تلل غواړو له نړیوالو سره ښه تعامل کول غواړو هو یو پوره نوي پسې نورې سپارښتنې ورکړې کار هغه نه دی چې عملا نوي ژمنې ورکړې د دې اوبو واک ژر تر ژره په خپل چوپړ کې غواړو د قوشتېپې پر شان یو نوی بند کونړ کې غواړو یریږو نه هر رنګ حالاتو ته ګریوان نیسو مونږ هغه یو چې د اور لمبو ته ځان نیسو هغسې ړنګ دی لا دې ړنګ میدان ته بیا ښکته شو مونږ تیار یو چې د جنګ میدان ته بیا ښکته شو لکه مغول به وخوري سر په دغه لار به مات شي په نږدې وخت کې به له خیر ازغن تار مات شي تاریخ به بیا ولیکي مونږ جنګ په ټوپک وګټو ټولو افغانانو پښتنو ته دې ډالۍ وي دا بی تاریخ به بیا ولیکي مونږ جنګ په ټوپک وګټو ژر به خبر شي چې پنجاب نه مو اټک وګټو هر یو منزل ته مو جدا جدا زینه وخلی د زمانې هر زورور ته مو سینه وخلی سترګې دې نه پټوي په جار د خپل قانون وښایي نن دې راپاسي نړیوال دې خپل غبرګون وښایي سترګې دې نه پټوي پر دا دې ښه اتمي وبولي د پاکستان ظلم دې غیر انساني وبولي د خپو د ګوتو نه شروع ان تر څنګله اوسي زما د حق غوښتنه باید سل تر سله اوسي د انسانیت په نوم نور هر درد ته ملحم غږیږو نورې خبرې په قلم کو په قلم غږیږو کفر ته مه باسي ایمان څخه زړه مه توروي دا یو نیم خلک میډیا کې خلکو د ایمان نه زړه توروي کفر ته مه باسي ایمان څخه زړه مه توروي د مسلمان څخه زړه مه توروي په سپین کابل بیا د قتلونو جنډې مه جوړوي د افغان وژنې په نوم نورې جبهې مه جوړوي تازه یې پرېږدي له سکروټو ویرې مو جوړوي بیا څنګه سترګې غړوي بیا سرګردانه ګوري بیا کوم ورانه جوړوي بیا کوم ورانه ګوري خلک فصل وکري آخره کې تر یاقوت او زمرود واخلي مونږ قمقلان ترې آخره کې باروت واخلو شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږیږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې یو اور بلیږي ستا پر ګولو ویشته ټټر بلا بلا واخلم پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ټپه ګرانه ده بې له ټوپکه پر دا ملک کې ګزاره ګرانه ده او زه دې خفه یم خو چې ټنډه د لالي سمه وي چې ازادي وي او د سیال سره سیالي سمه وي همدومره بس دی نور څه ویلو ته حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې نه پورته بل نعمت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې نه پورته بل نعمت نشته دی په پیغلتوب پوه شوه